ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز ته. د بهرنیو چارو وزارت د هغې ویډیو په غبرګون کې چې پکې د طالبانو د ډلې مرستیال ملا عبدالغني برادر په پاکستان کې د دې ډلې د غړو په یوه ټولنه کې خبرې کوي اندېښنه څرګنده کړې. د پاکستان حکومت د اوسپنې پټلۍ د جوړولو لپاره چې د دغه هیواد له ازبکستان سره نښلوي د نړیوال بانک څخه د 4.5 میلیارد ډالرو په پور اخلي. دا په داسې حال کې دی چې پاکستان دم ګړۍ له سختو اقتصادي کړکېچ سره مخ دی. روغتیا وزارت یو ځل بیا له افغانانو غوښتي چې پاکستان او ایران ته د تلو ډډه وکړي. روغتیا وزارت له هغو افغانانو چې پاکستان او ایران ته د تلو نیت لري غوښتي تر یوې میاشتې د دغو هیوادونو د لتګ او رتګ ډډه وکړي. روغتیا وزارت د دې غوښتنې موخه د کرونا وبا د خپرېدو مخنیوي ښودلې دي. طالبان وایي کابل حکومت د خپلې بقا لپاره د مرموز وژنو په ګډون خطرناک پلانونه په پام کې نیولي. عطا نور وویل د غني د څنګ کړۍ غواړي د سولې بهیر ته زیان ورسوي چې په وینا یې هڅې یې باید ودرول شي. که د روانو وژنو لړۍ همداسې روانه وي، موږ اړتیا لرو له ځانه د دفاع په خاطر خپلو وسلو ته لاس کړو. نور خلق که ده ملیشو نمره کوي یا بلسه، خو باید روان وضعیت تغییر وکړي.